آقای میرویس انصار. خوش آمدین آقای انصار. میشه شما هم در 30 یا 40 ثانیه از پیشینه ای که دارین بگوین تا مردم بیشتر آشنا شوند با شما. تشکر. مننه کوم ټولو نه. اول خپل سلامونه نیک هیلې تاسو ته ګران او قدرمنو لیدونکو ته په خارج او په داخل دی کشور کې. میرویس انصار منګلیم د چهارآسیاب ولسوالۍ اصلي او فعلي اوسیدونکی. په اقتصاد برخه کې د ملي اقتصادي ملي څانګې نه فارغ شوی یم، هرات دولتي پوهنتون نه، او ماستري مې په د دنیا پوهنتون د ادارې عامه آخري سمستر محصل یم، او همچنان د چهارآسیاب ولسوالۍ د ځوانانو شورا عمومي معاون او مؤسس هم یم. اوس په 395 شمارې کابل ولایت نه ولسي جرګې ته خپلواک نوم. عمر مو څومره دی او قانوني سنمو ولسي جرګې لپاره پره کړی؟ هو، عمر مې 20 کاله ده چې قانوني سن د ولسي جرګې لپاره 15 کاله ده، او زه واجد شرایط. ولې مو ځان نوماند کړ د ولسي جرګې لپاره؟ تاسو دې سوال په جواب کې زه باید ووایم چې زه په حیث د خپلې ټولنې د ځوانانو د شورا د معاون او مؤسس په عنوان کوم مشکلات چې زموږ په ټولنه کې موجود و، ځکه زه عملا په هغې ټولنه کې رالوی شوی یم، هلته زیږیدلی یم په خپله ولسوالۍ کې. زموږ خلک خصوصا د چهارآسیاب ولسوالۍ په دا څو تیرو دورو کې ولسي جرګې ته هیڅ وکیل نه درلود، بناان دا د خلکو خواست و او د دوی غوښتنه وه چې باید موږ په ولسي جرګې کې. یعنې ستا خپله غوښتنه نه وه؟ زما غوښتنه هم وه، ځکه زه په حیث د شاګرد اقتصاد او دا چې سیاست سره مې علاقه وه، د خلکو غوښتنه او د موږ د ټولنې. خب، شما اقتصاد خواندید آقای انصار، در بخش اقتصادی آیا طرحی برنامه مشخصی داریم که با رفتن به مجلس عملی بسازیم و یک بهبودی را ما شاهد باشیم در اقتصاد کشور؟ ما در قسمت جوابی سوال شما باید بگیم که یک وکیل در حیطه صلاحیت و مسئولیت هایی که داره، نمیخوایم که ایدئالیستیک بحث بکنیم یا بخاطر جلب توجه حامیان خود گپایی که خارج صلاحیت است صحبت بکنیم در موردش و خارج از امکاناتی که ما در دسترس داریم. یک وکیل امکاناتی را که در دسترس داره نمیتونه که اقتصاد کشور را رشد بده. خاطر تجربه که ما از گذشته داریم، اگر امو ادایی که وکلا میدادن و جامعه عمل میپوشید تا امروز کشور ما مثل کشورهای اروپا پیشرفت نمیشد. ولی حداقل چون مجلس کمیسیون اقتصادی داره، میشه که شما طرح بتین، پیشنهاد بکنین برای آوردن بهبود. ما شخصا خودم منحیث شاگرد اقتصاد و کسی که در اقتصاد مطالعه دارم و علاقه دارم، با توجه به وضعیت موقعیت جغرافیایی کشور ما از لحاظ سیاسی، اقتصادی، سیاسی، اجتماعی و فرهنگی، و با توجه به وضعیتی که ما در جهان امروز داریم، در جهان اقتصاد بازار باید مطالعه گردد و نواقصی که دارد چرا مثلا اقتصاد بازار که نتیجه خوبی دارد اینجا نتیجه نمیده، عوامل تخریب کننده او بالایشکار صورت بگیره و عواملی که باعث پیشرفت میشه پیشنهاد چه عوامل. بله انصار صاحب، خلق لیو نومان چه غواری؟ زه یو نومان کولی چې ځکه دا د وکیل د نوم معنا هم دا ده، نماینده د خپل ولس، د یو مشخصې ټولنې یا یوې ولسوالۍ یوې ناحیو یا د خپل ولایت نمایندګي کول. زموږ په ټولنه کې مشکلات دا دي چې هغه نماینده یا د وکیل وظیفه دا ده چې دی خپل دا پول ارتباطی ده د حکومت او د خلکو په منځ کې. بله، درې اساسي ستونزې چې اوسني وخت کې کابل ورسره لاس او ګرېوان دی، خلک ورسره لاس او ګرېوان دی، کومې دي چې تاسو په پارلمان کې کوئ؟ اساسي ستونزې دا دي چې زموږ اکثریت مطلق ځوانان چې په لوړ تحصیلاتو سمبال دي، دوی ته زمینه د کاري په حد توان موږ نه غواړو چې ټول دې په کار مصروف شي، خو هغه خونه دوی نه تلف کیږي، واسطه دې نه کیږي، وکیل چې څوک لري هغه مقرریږي، دا نه مقرریږي. بله ستونزه مخدره موادو باندې احتیاط د ځوانانو چې دا هم له بیکاري او د اقتصادي ستونزو له کبله منځته راځي، او همچنان په کابل کې بله لویه ستونزه د علمي او تحصیلي نهادونو یا د حکومت لخوا نه د زمینه مسایدول دی که کم توجهی کم توجه. آقای انصار، نظر شما در مورد نقش زنان، حجاب، ازدواج، اینا چی است؟ در قسمت نقش زنان، من معتقد بیستم که زنان حق دارند
در تمام عرصه های سیاسی اجتماعی رول خود را داشته باشند، البته در چوکات قوانین اسلامی و شرعی، بخاطر که همه 99% کشور ما مسلمان هستند و دین اسلام حاکمیت خود را داره، بنابراین مشکل ندارم. ممنون، تشکر آقای میرویس انصار، خوش آمدید.